ژنی پکې مړه شي او تنکۍ مینې مې راتې شي، جنگ د خدای په سترګو ړوند کړي، دواړه قیدې ماتې شي، او خلک د موسم د بدلېدو کې سرا پورته کړي، ته چې زلفې وسانډې وږمې په چم کې زیاتې شي، او هغه په ما دومره مهربانه ده چې ورشمه بیرته چې راځمه نو خوبونه مې ورپاتې شي.